چا د ملت په مرۍ پښه ایښې چې ته یې نه اورې پاچا کوکې زمونږ سترګې هر ساعت وي له خماره سرې معشوقو ورشي چې مین مو بې خوبۍ نه کړي خورې ورې څڼې در ټولې له بڼو کړه یار سختې ناځوانه دي پر هر ته مې پټۍ نه کړي شپه خاموشي زما په سر ګډوي هغه مې غم اوس په ټټر ګډوي د زل په څوک کې د سنبالې ساته چې راخورې شي بیا منظر ګډوي تمیم لوپر و لیونی هم شولو اوس په لاسو کې زوړ څادر ګډوي سترګې یې د دغه وطن جنګ وهلي دي چېرته واده شوې ده د اوراره دوباره اوس دومره نشه وکړمه که نه را به درته نه شمه خماره دوباره ټول لربر پښتون ولس ته خاص کر مسافر ملګرو ته سلام و مینه په دې امید چې ټول به راته ښه وئ او صحت په کلو کې به وئ ملګرو د جرګو او مرکو وطن پکتیا ولایت ته راغلي یو چیرې چې زموږ خوږ یار عصمت تمیم صاحب اوسیږي تمیم صاحب ډېره ښایسته شاعري کوي ښایسته خیال او فکر لري نو د ملګرو او مینوال یې بار بار غوښتنه وه چې عصمت تمیم صاحب بیا را پیدا کړو او یو څو ښایسته ښایسته شعرونه ورنه ریکارډ کړو تمیم صاحب سره ډېر پخوا موږ میلاو شوي وو خو بیا هم د دې خوشبختانه پکتیا ولایت ته راغلو دی مې پیدا کړه نو تمیم صاحب به تاسو لپاره ښایسته ښایسته شعرونه وایي نو تمیم صاحب د زریات په دې خپل ادبي پروګرام کې د بیا ځل لپاره هرکلی کو ستړي مه شئ ډېره مننه یاد صاحب تا ته او د زریات ټولو مینوالو ته سلامونه مینه او ادب هیله ده چې ټول به ښه وي مننه آباد اوسئ ډېره مننه تمیم صاحب ډېر خوښ یو چې بنډار کې دی لرو نو لیدونکي به په تمه وي چې تمیم صاحب څه ډول خیال لري څه ډول شاعري کوي نو سم د واره زه وایم شناخت او تعلق څخه به تېر شو لیدونکي در سره بلد دي نو شنو در څخه اورو په ما شمال د مازدیګر لګېږي د چا په سترګو مې نظر لګېږي په ما شمال د مازدیګر لګېږي د چا په سترګو مې نظر لګېږي باڼه دې مه زمبوه مړ یې کړمه له اوږدو څوکو یې پر هر لګېږي باڼه دې مه زمبوه مړ یې کړمه له اوږدو څوکو یې پر هر لګېږي له ما نه شوې نشه ما شرموي قدم مې ځمکې ته اوتر لګېږي دلته د شپې په خاموشۍ کې ټپې غمګین سرود او خپل دلبر لګېږي او یاران مې اوري د پرې په محفل ځکه مې بیا د زړګي ور لګېږي او تمیمه ویره له الزام مه کوه ویره له الزام مه کوه د ښکلو عشق خو اکثر لګېږي ژوند دی تکرارېږم په دې لاره دوباره هر څه دې ممکن کړل انتظاره دوباره تلمه خو بس ډېرې مجبورۍ کړمه راستون خدایه دا چې راغلمه تر داره دوباره او ته وا زندګي زما په لاس کې د قربان زخم ته مې ساز اخلي اوس یاره دوباره ته وا زندګي زما په لاس کې د قربان زخم ته مې ساز اخلي اوس یاره دوباره سترګې یې د دغه وطن جنګ وهلي دي چېرته واده شوې ده د اوراره دوباره سترګې یې د دغه وطن جنګ وهلي دي چېرته واده شوې ده د اوراره دوباره او الماسه زه به نو اوس دومره نشه وکړمه که نه را به درته نه شمه خماره دوباره او دلته د وجود په غړو مه کوه باور ګوتې دې په ګوتو باندې شماره دوباره دلته د وجود په غړو مه کوه باور ګوتې دې په ګوتو باندې شماره دوباره شپه خاموشي زما په سر ګډوي هغه مې غم اوس په ټټر ګډوي زما په سر ګډوي هغه مې غم اوس په ټټر ګډوي د زل په څوک کې دې سنبالې ساته چې راخورې شي بیا منظر ګډوي د زل په څوک کې دې سنبالې ساته چې راخورې شي بیا منظر ګډوي میسج دې ولې بې ځوابه پرېښی همدا پوښتنه مې پر هر ګډوي جار میسج دې ولې بې ځوابه پرېښی همدا پوښتنه مې پر هر ګډوي د ښکلو دومره احترام څه معنه ورځ د دنیا په سینې لمر ګډوي د ښکلو دومره احترام څه معنه ورځ د دنیا په سینې لمر ګډوي که ته یې حال د بېروخۍ نه پوښتې هغه پیر شوی اوس مندر ګډوي که ته یې حال د بېروخۍ نه پوښتې هغه پیر شوی اوس مندر ګډوي تمیم لوپر و لیونی هم شولو اوس په لاسو کې زوړ څادر ګډوي
ډېر ښه دی جار ډېر خوند یې قربان هیڅوک خبرې په انداز د تسلۍ نه کړي دوی داسې هم دي چې احساس د خاموشۍ نه کړي سبا ته هیڅوک خبرې په انداز د تسلۍ نه کړي دوی داسې هم دي چې احساس د خاموشۍ نه کړي زمونږ سترګې هر ساعت وي له خماره سرې معشوقو ورشي چې مین مو بې خوبۍ نه کړي حد دی ډېر ښه دی زمونږ سترګې هر ساعت وي له خماره سرې معشوقو ورشي چې مین مو بې خوبۍ نه کړي موږ د پښتو توري په چغو سره کښېنوو نقاد د نقد د لیونو په شاعرۍ نه کړي ډېر ښه بیت دی ډېر ښه دی موږ د پښتو توري په چغو سره کښېنوو نقاد د نقد د لیونو په شاعرۍ نه کړي خورې ورې څڼې در ټولې له بڼو کړه یار سختې نازوانه دي پر هر ته مې پټۍ نه کړي واه یاره ډېر ښه بیت دی دا بیت اورم خورې ورې څڼې در ټولې له بڼو کړه یار سختې نازوانه دي پر هر ته مې پټۍ نه کړي زه اوس د هر موسم لذت ته شاعري نه کړم سړی خو هر وخت ګیله له زندګۍ نه کړي ډېر ښه دی ډېر ښه او د دې وطن غرونه نغمې د ازادۍ وایي د دې وطن غرونه نغمې د ازادۍ وایي ملالې راشي چې نجونې هېڅ ټیکۍ نه کړي های های ډېر ښه دی یاد صاحب نظم دا ته به چېرته یې زما له سترګو ورکه ته به چېرته ته به چېرته یې زما له سترګو ورکه هر ماښام درپسې ژاړمه صحرا کې خاموشۍ ته مزاحم یمه دا ډېر وخت ګوندې ته له کومه لورې را رڼا کې واه یاره واه او ته به چېرته یې زما له سترګو ورکه فاصلو مې دي زخمونه تازه کړي هره شپه تر سبایي پورې وهمه زما سترګو نه دي ټول خوبونه وړي ته به چېرته یې زما له سترګو ورکه خمارونه مې په تبو اوړېدلي بېرخۍ له زمانې یم رابېل کړی خدای دې نه کړي ترحم په هېڅ یو ښکلي ډېر ښه دی ډېر او ته به چېرته زما له سترګو ورکه خلکو وکړلې دمې د عشق سایې ته ما نیولې لا هماغه ورکه لار ده داسې څوک نشته چې څنګ راکړي وږې ته ډېر ته به چېرته زما له سترګو ورکه خلکو وکړلې دمې د عشق سایې ته ما نیولې لا هماغه ورکه لار ده داسې څوک نشته چې څنګ راکړي وږې ته او وروستی بند یې دا ته به چېرته زما له سترګو ورکه چغې چغې راوتلی یم له ځانه نورې نه غواړم چې بیرته ور واپس شم داسې چارې دې په ما وکړي انسان ډېر ښایسته و کریم صاحب ډېر خوند یې وکړ ډېر ښایسته نظم او ښایسته کلمونه مو راسره شریک کړل نو د وروستۍ کې یو یادونه کوم هغه ملګري چې تر پکتیا یې مونږ ته د راتګ زمینه مسیده کړې ده او ستاسو غوندې ښایسته ښایسته شاعرانو سره یې مونږ ته لپاره نستۍ برابر کړ مکه یې جوړه کړله نو نوررحمن خاورین صاحب ذوالفقار ګیلمن صاحب کشف تنها صاحب هغې د کور ودان وي چې مونږ سره یې په دې برخه کې کومک کړی و چې تر پکتیا راشو او د پکتیا خواږه خواږه شاعران په سکرین خلکو ته وښیو نو د هغې په شمول ټول مسافر ملګري لپاره د مسافرۍ اړوند کوم بیتونه وي یا کوم بل داسې غزل وي چې دوی ته ډالۍ کړي تر څو دوی هم خوښ شي نو درڅخه اوري ډېره زیاته مننه یې کوو یو غزل ده بیا مې راوړې تر صحرا کوکې څنګه یې ماته کړه چوپتیا کوکې چا د ملت په مرۍ پښه ایښې چې ته یې نه اورې پاچا کوکې واه یاره څه بیت اورې چا د ملت په مرۍ پښه ایښې چې ته یې نه اورې پاچا کوکې د عشق منظره نور دې ستړی کړم غواړم له تا وکړم پناه کوکې او هغه په ما باندې کرم نه کړي ګنې ور وړلې مې هوا کوکې او ماښامه بیا نشې نیولی یم شاید چې درته کړم دوا کوکې ماښامه بیا نشې نیولی یم شاید چې درته کړم دوا کوکې د ښار ښکلا بیخي تغیر کړی تمیمه کړې په کتا کوکې ډېره مننه تمیم صاحب ډېر خوند یې وکړ چې زموږ بلنه مو قبوله کړه موږ ته مو وخت راکړ ډېره زیاته مننه یاد صاحب خدای پاک مو آباد لره ښاد اوسئ نو لیدونکو دا و په پکتیا ولایت کې د عصمت تمیم صاحب سره یو کوچنی شانتی ادبي بنډار تر بل دغسې بنډاره ما ته اجازه راکړئ ښه وخت او ښې چارې